د افغانستان پوځي چارواکي وی په غو سیمو کې چې د بهرنیو ځواکونو نه افغان قوا امنیتی مسولیتونه اخیستي دي په وضعیت کې خوال راغله دی او سیمهیزه خلک هم د ملي پوځونو سره کومک کوي ولسي جرګې ته د امنیتي اندېښنو په ځواب کې د کورنیو چارو او دفاع وزیرانو د 2014 کال وروسته د افغانستان د ملي امنیت ځمکنۍ بشپړتیا او د هوایي او ځمکنیو سرحدي پولو د ساتنې په اړه توضیحات ورکړي دي چې جزئیات به او د استازو د اندېښنو په هکله به نورې پوښتنې د ولسي جرګې له غړي حاجي سالم احمد صالح صاحب سره شریک کو. صالح صاحب تاسو ته سلام وړاندې کوم. پروګرام ته په خیر راغلی. پوښتنه ور سره جوړه کوم چې وخت کم دی. د دفاع او کورنیو چارو وزیرانو څه ویلي چې د امنیت د ټینګولو دپاره څه پروګرامونه لري دوی؟ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. آشنا صاحب تاسو ستاسو اوریدونکو اولیدونکو ته خپل سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. دا واقعیت ده چې هغه ولسوالۍ نه لرې پرتې چې هغې کې ناټو قوتونه هغه راووتل او د هغې امنیت داخلي قوتونو ته وله شوی دی. واقعیت ده چې په امنیت کې خوالی راغلی. ولسونه د خپلو قوتونو شاته ودرېدلي، حتی ډېره زیاته حمایت کړی. زه به تاسو ته مثال درې فیش درکم چې درې قوي بیزونه پکې پراته وو. هغه قوتونه د اطلاف راووتل او امنیتي ارګانونه چې خصوصا اردو یو څلور پوستې هلته ایجاد کړي دي، خو ډېر ولس تراضي دی او ډېر ښه امنیت یې راوستی دی. تېرو ورځو کې مونږ د کابل نه ولایت لاړو، درې فیش ته نه وتو، پوسته په پوسته وګرځېدو. دې کې شک نشته دی، ولسونه د خپلو امنیتي قوتونو شاته ولاړ دي او حمایت یې کوي. راځو دې ته چې زمونږ پوښتنه هم د وزیر صاحبانو نه دا وه چې 2014 وروسته چې ټول امنیتي چارې ستاسې افغانستان امنیتي ارګانونو ته ولکي، تاسې څه پلانونه لري؟ هغه خپل استراتیجي پلانونه ولسي جرګې ته وویل او په پړ په پړ باندې هغه څه چې د هغې ډېر زیات ورسره مشتو ګریوانو هغې د هوایي ځواک خبره کوله چې متاسفانه هوایي ځواک کې کار نه دی شوی او په کار ده چې 2014 نه وروسته بیا د هغې پورې باید دغې ته د توجه وکړي او جنیوال هم توجه هوایي ځواک ته وکړي. اوس خو د امنیت د انتقال د پروسې نه دولت په عمومي توګه راضي دی او دفاع هم ته کوي. آیا ولسی جرګه د دې پروسې نه راضي ده که فکر کوي چې دا یو سیاسي بهیر دی چې په ځینو مرکزونو امنیتي مرکزونو کې د امریکا بیرغ کوزیږي او بیا د افغانستان بیرغ چیږي، نور کوم تاثیرات نه لري؟ زما په نظر باندې او اکثره وکیل صاحبانو په نظر باندې د دغه پروسې نه وکیلان پرېږده چې ولسونه راضي دي او دا تاسې پوهېږئ چې د افغانستان ولس د خپلو امنیتي ارګانونو شاته ودرېږي او کوم ځای کې چې په دې څلورم پړاو ته اوس موږ ورنه وځو ډېر ښه تاثیر کړلی او هغه قوتونه چې پخوا پکې خارجیان وو او هغه منطقې اوس داخلي قوتونو په لاس کې دي. امنیت په 80% ښه شوی دی. ولسونه او دا مهمه خبره دا ده چې ولسونه حمایت کوي د خپلو امنیتي قواو نه. دغه غټه لاسته راوړنه ده او تاسې پوهېږئ چې کوم ولسونه د خپلو امنیتي قواو حمایت وکړي او اعتماد کې والي هغه قوتونه پیاداره امنیت راوستی شي. اوسنی حالات کې چې موږ ګورو څومره خارجیان زر ته زره وځي او امنیتي افغانستان امنیتي ارګانونو ته دغه منطقې سپارل کېږي، امنیت ښه کېږي او ولسونه د خپلو امنیتي ارګانونو دفاع کوي. په خپله دغه دوه لوړ پوړي امنیتي چارواکي چې ولسي جرګې ته غوښتل شوي دي د پاره چې ولسي جرګې سره د امنیت په اړه خصوصا د 2014 کال نه وروسته چې مطلق صلاحیت به مسولیت به افغانان اخلي او وسلوال پوز به اخلي، اندېښنه موجوده وه. ولې دا اندېښنه موجوده وه؟ په کومه برخه کې ده؟ تاسې وګورئ، یو خو ولسي جرګه کې تقریبا 249 کسان دي او اکثره ځینې وخت کې خپل نظریات لري. خو مهمه خبره پکې دا ده که اکثره که تاسې وګورئ د وکیل صاحبانو که د نننۍ مجلس ته وګورئ، یعنې هغه څه چې وزیر صاحبانو وویل هغه ته وکیلانو ته د قناعت وړ خبره وه، یعنې زیات ټینګار په هغې کې ونه شه. ډېر د ګوتو په شمار خلک چې هغه دې پروسې ته د شک په سترګه ګوري. خو زه په خپله د یو امنیتي کمیسیون مرستیال په صفت منې دا ویلی شم چې دغه پروسه ډېره کامیاب ده او د افغانستان ولسونه خارجي قوتونه نشي زغملی. د دې په ځای چې خارجي قوتونه د افغانستان د ولسونو امنیت وساتي، ښه به دا وي چې دغه قوتونو ته زر ته زره د افغانستان ټول خاوره واله شي او د افغانستان ولسونه د خپلو امنیتي ارګانونو سره اوږه په اوږه جنګېږي او حمایت یې کوي او ملاتړ یې کوي. حتی دا که تاسې وګورئ په خپلو دیرو او بانډو کې او کورونو کې ورته ځای ورکړلی، اردو ته حمایت یې کوي. که یوه نیمه دقه وخت لرو، صالح صاحب، آیا د پولو د ساتلو دپاره د سرحدي ځواکونو د روزنې او تجهیز تر څنګ د هوایي قوا د ظرفیت لوړېدو په اړه هم څه ویل شو که نه؟
بله په دغه باندې باس ورشه او دغه طرحې د راتلونکي د پاره هغه یاد کړې مهمه خبره دا ده چې هوایي قوت متاسفانه په لسو کالو کې په دغه برخه کې کار نه شوی با زر تر زره په دغه کې کار وشي حتی د تیارو خبره هم وشو هغه کومه تیارې چې مخکې خریداري شوې وي چې هغه قابل د دې نه دی چې استفاده ترې وشي په هغې هم باس وشو په ترانسپورټي الوتکو هم باس وشو خو دغه ته لا وخت لرو چې موږ دغه هوایي قوت باید جوړ شي او موږ وکولی شو زموږ امنیتي ارګانونه د خپل تمامت ارزینه ساتنه وکړي. مننه حاجي سالم احمد صالح صاحب د ولسي جرګې غړی کورم ودان چې د سړی اواکې زموږ سټوډیو ته هم تشریف راوړی په کابل کې. مننه.